والا کیس جو ہاسپٹل کا تھا وہاں پہ ایڈمٹ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آواز دے فیملی 8.6 سٹی ٹریفک پولیس پہ خبر ماتا ویلی کی کستا سرور ساسو ہوسٹ امیر خان کے درمنو بالکل جی یو نوی پروگرام سر یو نوی آغاز سر یو نوی ورس سر استاسو په خدمت کې حاضر شي یو کې درمنو بالکل جی ان شاء الله زموږ استاسو ملګرتیا به وی جی د 11 بجو نه والد 12 بجو پورې نیغ پنه د اف ام 8.6 په لیکه باندې جی بالکل جی که درمنو زموږ نن پروګرام تاسو اوریدو سره سره تاسو کته هم شي په یوټیوب باندې په یوټیوب لیکه باندې بالکل جی تاسو کله سرچ آپشن ته لاړ شئ نو بالکل جی سرچ آپشن کې چې کله تاسو لیکي سټي ټرافیک پولیس لایو سټریمینګ نو بالکل جی زموږ د خبرونه به تاسو ته راشي بالکل جی پاګې باندې کلیک کولی شي ښه کامنټس کولی شي که درمنو پروګرام هم کته شي جی انشاءالله یو نوی پروګرام سره ځکه ستاسو په خدمت کې حاضر شي ځکه چې زموږ د ملک او زمونږ د عوامو دپاره زمونږ هم دا کافي شو دا محنت وي چیرې ستاسو دپاره داسې ستوري داسې خلک داسې زمونږ چې کوم د عوامو په خدمت کې د هغې جذبه د هغې چې کومه دغه حوصله باقاعده د هغې چې کوم دغه د عوامو دپاره دغه چې کوم زړه کې چې کوم هغه تسلسل وي نو بالکل جی هغه کسان موږ راغواړو ستاسو سره فری اف کاسټ تاسو سره د هغې خبرې اترې هم کېږي د ټلیفون په لیکې باندې هم هغې سره سره د ایس ایم ایس په لیکه او د وټس اپ په لیکه باندې هم که درمنو بالکل جی 0919225 زموږ د ټلیفون لیکه ده دا راتلی شي کال کولی شي زموږ چې کومه مهمان خصوصي ده بالکل جی هغې نه به هم پوښتنې اترې کوئ او هغې سره سره زموږ چې کوم دغه پوډکاسټ دی هغې نه به هم خوندونه اخلي او امید دی ستاسو به دا پروګرام هم خوښېږي جی بالکل جی که درمنو نن زموږ پروګرام بالکل یوازې نه دی موږ سره سامعین کرام ځکه چې زموږ چې کوم دغه میلمنه ده نو زموږ د چې کوم ډایرکټر صاحب زموږ چې کوم سی ټي او صاحب د هارون رشید صاحب ته طرف نه هم باقاعده خصوصي اقدامات هم دا ملاویږي چیرې کوشش هم دا وي چیرې ستاسو دپاره داسې میلمانه راولو چې هغې کې تاسو ته یو آگاهی یو سیلف اویئرنیس تاسو ته ملاو شي جی قدرمن سامعین کرام آج ہمارے ساتھ ایک انتہائی قابل و تجربہ کار پیشہ ور شخصیت موجود ہے ڈاکٹر ثنا گل جو ڈپٹی جنرل منیجر پروگرام کے عہدے پر فائز سر انجام دے رہی ہے. ڈاکٹر ثنا گل نے اپنے شاندار کیریئر میں منصوبہ بندی پروگرام مینجمنٹ اور حکمت عملی کے رہنمائی کے ذریعے متعدد کامیاب اقدامات کو جنم دیا ہے. ان کا ویژن اور لگن ہر پروگرام کو معیاری اور مؤثر بنانے کی ضمانت ہے. تعلیمی لحاظ سے ڈاکٹر صاحبہ نے اپنے مہارت کو اعلیٰ ترین سطح پر ثابت کیا ہے جبکہ ان کی قیادت میں چلنے والے منصوبہ ہمیشہ مقاصد کے اصول میں نمایاں رہے. ان کا کام صرف ادارے ہی نہیں بلکہ معاشرے کی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے. آج ہم ان سے ان کے تجربات چیلنجز اور ان کی تفصیلی بات کریں گے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. ڈاکٹر ثنا گل ڈاکٹر صنم گل آپ کو شو میں موسٹ ویلکم کرتے ہیں اور آپ کے اسٹوڈیو میں جی. Thank you so much. Thank you so very much. جناب ڈاکٹر صنم گل صاحبہ آپ اپنے بارے میں بتائیں ہمارے ناظرین کو ہمارے سامعین کو کہ آپ کہاں سے بلونگ کرتی ہے اپنا تھوڑا سا انٹروڈکشن کرائے پلیز. میں جی میرا نام ڈاکٹر صنم گل ہے. بائی پروفیشن آئی ایم اے ڈینٹسٹ لیکن بعد میں پبلک ماسٹرز ان پبلک ہیلتھ کر کے جو کہ رجحان اس سائٹ پہ شروع سے تھا جی تو جب پبلک ہیلتھ کیا اور رجحان اس طرف بنا تو پھر سوچا کہ اسی طرف کام کیا جائے. تو میں پچھلے تقریباً 18-19 سال سے سوشل سیکٹر میں کام کر رہی ہوں. ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے کام کر رہے ہیں. ہم کمیونٹی میں سے لے کے پالیسی لیول تک جو ہے اس میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. میں کے پی کی ہی ہوں, بیٹی ہوں اور جی میں جس علاقے سے بائی بیک گراؤنڈ تعلق رکھتی ہوں دیٹ از اے ویری ریموٹ ایریا وچ از اے ٹرائبل ایریا. تو اس میں سے نکلنا ایک خاتون کے لیے اور پھر ایسے ٹاپک پہ کام کرنا جو کہ ایک سینسیٹیو بھی ہو لیکن بہت ضروری بھی ہو, بہت ساری چیلنجز آئے لیکن الحمدللہ وی آر ڈوئنگ. میں اس وقت پچھلے 16 سال سے گرین اسٹار کے ساتھ کام کر رہی ہوں, کے پی کو لیڈ کر رہی ہوں اور ڈفرینٹ جو ہے ہمارے مختلف شعبوں صحت کے حوالے سے ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. میم آل رائٹ میم, یہ بھی بتائیں میم کہ اصل میں گرین اسٹار سوشل مارکیٹنگ کی بنیادی مشن کیا ہے, ان کی ویژن کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. اوکے, اس کا مشن اور ویژن جو ہے وہ یہی ہے کہ یہ ایک کنٹریبیوشن ٹو دا ڈیولپمنٹ آف پاکستان تھرو فیملی ہیلتھ سولوشنز. پہلے اگر آپ کو یاد ہو تو یہ ایک
चाबी वाले या सब सितारा के नाम से याद किया जाता था। हम्म, अभी भी ये चाबी जी वाला निशान था, अच्छा अभी भी है अभी भी है, वो अच्छा हमारी पहचान है। जी जी लेकिन जी अभी ये इतना इवॉल्व हो गया है कि हम्म ग्रीन स्टार अब सिर्फ खानदानी मनसूबाबंदी पे नहीं काम कर रहा, ऑलराइट क्योंकि वक्त के साथ हमें भी पता चला कि सिर्फ खानदानी मनसूबाबंदी अकेले का वो सस्टेनेबल नहीं होता। तो हमने उसके माँ और बच्चे की सेहत, तौलीदी सेहत, साथ में उसकी न्यूट्रिशन, वैक्सीनेशन, टीबी प्रोग्राम, कम्युनिकेबल डिजीजेस, बहुत सारे ऐसे हैं जी जो कि एक पूरे ख़ानदान के लिए एक पैकेज बनता है। हमने उस पर काम किया ताकि इसको फैमिली प्लानिंग को फ़रोग़ दे सकें। अच्छा माशाल्लाह बिल्कुल जी कदरमनो मुसर डॉक्टर सनम गुल मुसर प्रोग्राम की मौजूद है बिल्कुल जी तासु को सुमरा रवान दी खो जमुग चिकम दा खबर तरी दी नो ډیره ضروری دي ځکه چې زموږ د بنیادی زموږ چې کوم د مسایل دي د زموږ د آبادی له حاصل سره زموږ چې کوم د ملک کوم چیلنجز دي نو بالکل جی پاګه په حق باندې به هم خبرې اترې کو میم بطور ڈپٹی جنرل مینیجر آپ کی اہم ذمہ داریاں کیا ہیں ان کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں اور روزمرہ کے کاموں میں آپ کی کن چیلنجز کا آپ کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو یہ ان کے بارے میں بتائیں جی بطور ڈپٹی پروگرام مینیجر جی آئی تھنک ہمارے آرگنائزیشن میں ایک ایسا ماحول بنا ہوا ہے جس میں خواتین کو بہت امپاور کیا گیا ہے. تو الحمدللہ ہمارے اس ماحول میں یہاں پہ اگر میرا 15-16 سال میں اس آرگنائزیشن میں ہوں تو کوئی مقصد کی وجہ سے یا کسی وجہ سے، اور وہ یہی ہے کہ یہاں پہ خواتین کو بہت رسپیکٹ دی جاتی ہے، بہت امپاور کیا جاتا ہے. بالکل اور دی امپاورمنٹ یوم مثال میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں. جی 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 بالکل تو الحمدللہ دس از دی ریزن کہ میں گرین اسٹار کے ساتھ ہوں. ہاں بینگ خاتون چیلنجز بہت آتے ہیں لیکن شروع میں آتے ہیں. وہ سب کچھ ایک انسان کے لائے عمل پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ چیلنجز کو کیا کرتے ہیں، وہ اس سے دل ہار کے بیٹھ جاتا ہے یا نہیں، وہ چیلنجز کو اوور کم کر کے آگے بڑھتا ہے. اور چیلنجز تو ہر جگہ ہے، وہ اگر آپ گھر بھی بیٹھ جائے تو وہاں بھی ہے. تو آئی تھنک ایز اے فیمیل الحمدللہ پروفیشنلی کوئی چیلنج نہیں ہے، لیکن ہاں ایز اے خاتون کمیونٹی میں یا جو ہم جو کام کرتے ہیں اس میں چیلنجز ہوتے ہیں، لیکن ہم اس کو اوور کم کرنے کے ہمارے پاس اور بھی طریقے ہوتے ہیں. جناب بالکل جی قدر منو د ډاکټر سرم ګل صاحب دا غیش کوم خوندوري خبرې دي جی نو بالکل جی اگر تاسو هم اوري مونږ هم لطف اندوز کیږو هم اور هغه سره سره د ذکر هم سبب جوړیږي. بالکل جی میم یہ بھی بتائیں کہ پاکستان میں تولیدی صحت اور خاندانی منصوبہ بندی کے حوالے سے آپ گرین سٹار کی موجودہ حکمت عملی کو کس طرح بیان کریں گے میم؟ دیکھیں کوئی بھی پرائیویٹ سیکٹر اکیلے کام نہیں کر سکتا. وہ جب تک اس چیز کو حکومت نہ اون کرے، وہ اپنی پرائیورٹی نہ بنائے، ترجیحات میں نہ شامل کرے، تو کوئی بھی ایک پرائیویٹ آرگنائزیشن اس چیز کو نہ سسٹینیبل بنا سکتا ہے نہ اس پہ کام کر سکتا ہے. ہم پاکستان کے ہی مشن کو، پاکستان کے ہی جو ان کا ایم ہے کہ آبادی کو کنٹرول کیا جا سکے، گرین اسٹار اس میں ایز اے پرائیویٹ سیکٹر بہت بڑا کردار ادا کر رہا ہے. گرین اسٹار اس وقت 23,000 نیٹ ورک پرووائڈرز کے نیٹ ورک کے ساتھ پورے پاکستان میں کام کر رہا ہے، اور تولیدی صحت اور فیملی پلاننگ کے حوالے سے گلی گلی دیہات پہ یہ پیغام پہنچا رہا ہے. تو گرین اسٹار کا جو مشن ہے ہم اس کو اس طریقے سے لے کے جا رہے ہیں کہ ہم ایک سپورٹنگ ایک ایکسٹینڈڈ آرم آف گورنمنٹ ہو، ہم اکیلے میں نہ جائیں، تاکہ ہم جو بھی کریں وہ ایز اے پاکستان ریفلیکٹ ہو باہر کی دنیا کی طرف. ہم اپنے ایک 1.5 انچ کی مسجد بنا کے نہیں بیٹھ رہے. اینڈ الحمدللہ آئی ایم پراؤڈ ٹو سے کہ گرین اسٹار اس وقت پاکستان کا پرائیویٹ سیکٹر میں سب سے بڑا ادارہ ہے جو کہ تولیدی صحت کو کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بالکل جی قدر بنو د گرین سٹار سوشل مارکیٹنگ چکم ڈپٹی جنرل مینیجر پروگرام بالکل جی مصر موجود د پروگرام کې تاسو کول سمرا روان دي میسجز سمرا روان دي خو زموږ چې کومه د خبرې ترې دي پہلے په لګ ډیر ځان په کوي نو زموږ چې کوم د بیسیک چې کوم زموږ مسایل دي زموږ په معاشره کې زموږ کا کم اربن ایریاز دي که زموږ رورل ایریاز دي نو بالکل جی انشاءاللہ تاسو ته هم ډیره فائدہ رسی جی. میم یہ بھی بتائیں کہ گرین سٹار کن علاقوں طبقات پر زیادہ فوکس کر رہا ہے، دیہی علاقوں میں یا شہری علاقوں میں؟ یہ بھی ایک ہمارا ایک مت ہے نا کہ زیادہ تر مطلب سٹی ایریاز پہ زیادہ ورک کیا جاتا ہے کیونکہ وہاں پہ فیسلٹیز ہوتی ہے ہر جگہ اور ہر ڈپارٹ وہاں پہ اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن دیہی علاقے جو ہمارے ہیں تو زیادہ فوکس وہاں پہ نہیں ہوتا. تو از اٹ ٹرو میم؟
اچھا یہ دونوں طریقوں سے گرین اسٹار پورے پاکستان میں دیہی اور شہری دونوں علاقوں پہ کام کرتا ہے. اچھا میں آپ کو ایک چھوٹی سی جی اگزامپل دوں. بے شک دیہی علاقے بہت زیادہ اگنورڈ ہوتے ہیں, وہاں پہ پاپولیشن کا سائز جو ہوتا ہے, جو فیملی سائز ہوتا ہے وہ شہری علاقوں سے زیادہ ہوتا ہے. 8-15 بچے تو کہیں گئے نہیں ہیں جی ایک جی فیملی کو. جی جی تو شاید ہمارا کسی وجہ سے ہمارا فوکس دیہی علاقوں پہ زیادہ ہوتا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں. سندھ میں بہت کلیم کر رہے تھے کہ ہم نے جی اربن سلمز پہ بہت فوکس کیا ٹھیک اور اس میں جو ہے وہ آبادی ہم نے کنٹرول کر لی, ہے. اور وہ انشاءاللہ جب اس دفعہ پاپولیشن سروے ہوگا تو اس میں کم آئی ہوگی. حیرت کی بات ہے کہ جب سروے ہوا اس میں وہ تعداد اور بھی بڑھ گئی تھی. جی کیوں جی بڑھ گئی تھی؟ کیونکہ انہوں نے شہروں کو اگنور کر کے سلمز پہ ہی اور دیہی علاقوں پہ ہی فوکس کیا, اور وہاں پہ شہروں میں جو آبادی بڑھتی جا رہی تھی وہ صحیح. جیسی وہ کیا اس کو سارا بیلنس آؤٹ کر کے وہ واپس 0.0 پہ آ گیا. ہائے. یہی حال ہمارے کے پی کا بھی ہے. جی میم. ہمارے شہری علاقوں میں پاپولیشن کنٹرول بھی ہو رہا ہے, اقدامات بھی ہو رہے ہیں, لیکن جیسے ہمارا فاٹا کا مرجر ہمارے ساتھ ہوا صحیح. ہمارے انڈیکیٹرز پھر سے اپنی جگہ پہ آ پھر گئے, اپنی جگہ کیونکہ پہ وہاں آ پہ آپ کو پتہ ہے نہ ایسی سہولیات ہے ہاں. نہ ایسے ہے. گرین اسٹار کو الحمدللہ یہ پریویلیج حاصل ہے کہ وہ سوائے 35-36 ڈسٹرکٹس کے پی کے علاوہ وہ فاٹا کے سارے ڈسٹرکٹس میں آپریشنل بھی ہے, اور جی میم. الحمدللہ تولیدی صحت کے حوالے سے ہی ہم نے وہاں پہ کام کیا ہے, مولوی حضرات کے ساتھ, جی کمیونٹی کے ساتھ, اور صحیح. ہم نے بڑا انجوائے کیا وہاں پہ کام. ماشاءاللہ کوئی جی. مشکل کام نہیں ہے, ٹھیک تھوڑی ہے. سی ہمت چاہیے ہوتی ہے اور تھوڑی سی کمیونٹی کی سپورٹ چاہیے سپورٹ ہوتی ہے, چاہیے سب تو کچھ ہو سکتا جی ہے. میم. تو ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ وہاں پہ جو فاٹا ایریاز ہے, جو مرجز ہے, ایریاز ہے, تو وہاں پہ ان کو کنونس کرنا ایک چیلنج نہیں ہوتا میم؟ تھا شروع میں بہت تھا, جی لیکن اس کی اپنی اسٹریٹجیز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے میں میم. یہی کہتی ہوں کہ آپ جہاں پہ آپ جاتے ہیں اور جہاں پہ آپ اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ان کی طرح بن کے آپ کو ان کے ساتھ کام کرنا پڑے گا. جی اینڈ دیٹ واز آئی تھنک ون آف دا سکسیزفل اسٹریٹجی. ہم نے وہاں کے لوکلس کو ہائر کیا, جی ان کو امپاور کیا, ہاں انہی کے مولوی حضرات, انہی کے کی اوپینین لیڈرز جن کو کہتے ہیں, جی باثر لوگ جو جی وہاں جی پہ جی ہوتے ہیں, جو حجرہ اور ایگزیکٹلی وہ والے ملکس وغیرہ, جی جی ان کی بالکل سپورٹ حاصل کی, ہوں اور پھر اس کے بعد ہم چلتے گئے نہ چلتے رکے. گئے, کیونکہ ان کو یہ ایک اچھی اسٹریٹجی اپنے پر اپنائی ہے میم, جو آپ کا گرین اسٹار سوشل مارکیٹنگ ہے, کیونکہ زیادہ تر ان کے علاقوں میں ان کے رسپیکٹیولی وہاں پہ کام کیا جاتا ہے, کہ یہی چیز ہے. زبان بہت جی بڑی کردار ادا کرتی ہے کہ آپ کون سے لینگویج میں, کیونکہ ہوں اپنے لینگویج میں آپ جس طرح کنیکٹ کرتے ہو وہ شاید کسی اور لینگویج میں آپ نہیں کنیکٹ کر پاتے. ایسی ہے تو میرے میم. خیال میں ہماری کنیکشن کا یہی تھا. جی جی دوسرا یہ کہ ہم نے کبھی بھی منصوبہ بندی پہ بات نہیں کی. ہم نے کہا ہے مناسب وقفہ, مناسب وقفہ, جتنا آپ افورڈ کر سکیں. ایک بچوں کی تعلیم و تربیت, ان کو اچھی خوراک, ان کی پرورش کے لیے آپ کو جتنا وقفہ چاہیے اتنا رکھیں. ہماری طرف سے آپ 7-8 پیدا کریں, لیکن اگر آپ پال سکتے ہیں اور ان کو وہ ساری جو ان کے حقوق ہے وہ دے سکتے ہیں, تو ہم ہمیشہ متوازن وقفے پہ بات کرتے ہیں. ہم کبھی خاندانی منصوبہ بندی, بچے 2 ہی اچھے, بچے اس لیے اچھے کہ وہ آپ اس سے زیادہ افورڈ نہیں کر پاتے جو پاکستان کے ہاں حالات ہیں. اتنی فیسلٹیز اور اتنی ہماری انکم بھی نہیں ہوتی. اور ہمارا یہ بھی ہے پختون کلچر میں میم, میں نے بھی دیکھا ہوا, کیونکہ میں بھی پختون کلچر سے بلانگ کرتا ہوں, کہ مطلب جو بھی منصوبہ بندی والے جتنے بھی محکمے ہیں پاکستان میں, جتنے بھی ورک کر رہے ہیں, تو یہ ایک نیچر کے خلاف کام کر رہے ہیں. یہ ایک مت ہمارا بنا ہوا ہے, کیونکہ ایک وہاں پہ اب رزق دینے والا تو اللہ ہی کا ذات ہے. ہمارا بھی یہ کنسیپٹ ہے اور ہمارا ایمان بھی یہی ہے, کیونکہ وہ ایک وہاں پہ ان کی طرف سے جتنے بھی ہمارے پختون کلچر میں جو ہمارے بڑے ہوتے ہیں, تو وہ ان مت کو مطلب اپنے آپ پہ امپلائی کرتے ہیں, اپنے طرز سے جی استعمال اپنے کرتے طرز سے بھی استعمال کرتے ہیں. پتہ ہے میم, یہ بھی ہمارا ہے کہ ان کو بتایا جاتا ہے, ان کے جتنے بھی بچے ہیں ان کو بتایا جاتا ہے کہ نیچر کے خلاف نہیں جانا, جو رزق دینے والا ہے وہ اللہ کے ذات ہے, تو پھر وقفہ کیوں. تو ان کو کنونس کرنا, ان کی طرح سے ان کو مطلب ان کی جو مس کنسپشن ہے ان کو ایک پلیٹ فارم پہ لانا, تو یہ بھی ایک چیلنج ہوتا ہے میم. بہت بڑا چیلنج تھا. اور یہ ہم ہمیشہ یہ جو کال ہوتے ہیں یا یہ جو حدیث ہوتے ہیں یا جی یہ جو ہماری جو ایک کہتی ہوں ہمارا ایمان جو ہوتا ہے, یہ جی ہم اپنے لیے استعمال کرتے ہیں, ہاں اپنے ہاں طرز سے, اپنی ہاں ہاں انڈرسٹینڈنگ سے. جی جی وہ بھی غلط نہیں ہے, وہ بھی غلط نہیں ہے, رازق اللہ ہے, وہ بے شک ہے, بے شک. لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک نیچرل وقفے کا ماں کے دودھ کے ذریعے سے آپ کو بتا دیا ہے. یہ چیز 2 سال تک that's the آپ کے point, بچے ma'am. کا آپ کے اوپر حق ہے کہ اس کو حق ہے. دودھ پلائیں. بالکل آپ جب
دودھ پلاتے ہیں یہ آپ کا نیچرل کانٹرسیپٹیو ہے. ہوں اگر یہ اللہ پاک یہ نہ بھیجتا تو جی پھر آپ میرے خیال میں 10 سال میں آپ 10 بچے پیدا کر سکتے تھے. کر سکتے لیکن تھے. اللہ تعالیٰ نے یہ وقفہ ایک ماں کی وجود کو، ایک ماں کی صحت کو بہتر بنانے کے لیے، بہتر تاکہ وہ بنانے. دوسرا تیسرا بچہ پیدا کرنے کے لیے تیار ہو. ٹھیک ہے. اسی لیے آپ کے لیے یہ بھیجا گیا ہے جی کہ جی 2 جی سال تک دودھ پلائیں. ہاں تو وہ ایسی ہے. آٹومیٹکلی، لیکن جی ایسا ہمارا جی جی بنا ہوا نہیں ہے، ہے. یہ تھوڑا ہے سا ہمارا. یہ چینج ابھی ہو رہا ہے، ابھی بالکل ہو رہا ہے انشاءاللہ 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 الحمد للہ. کیونکہ گرین اسٹار سوشل مارکیٹنگ جو ہے آپ کی محکمہ کافی عرصے سے کام کر رہی ہے. تو لاسٹ 5 ایئر سے کیا حکمت عملی اپنائی ہے اور کیا ایک مشن اور گول کے ساتھ وہ ایک فیصلہ کن علاقے پہ یا فیصلہ کن ذریعے سے وہ گرین اسٹار سوشل مارکیٹنگ لاسٹ 5 ایئر سے کتنا کام کر چکی ہے میم؟ جی. گرین اسٹار سوشل مارکیٹنگ اگر آپ خیبر سے کراچی تک دیکھیں تو ہر جگہ ہر جگہ پہ ان کے کلینکس آپ کو سب ستارہ کلینکس آپ کو نظر آئیں ٹھیک ہے گے. میم. یہ ہمارے سوشل فرینچائز کلینکس ہیں. ٹھیک. یہ پرائیویٹ سیکٹر کی وہ سروس پرووائڈرز ہیں جو دیہات اور علاقوں میں بیٹھ کے وہاں کی خواتین کے لیے ایک بہت ہی بڑا ٹرسٹ کا ایک محور ہوتا ہے کہ وہ اپنی ہر بات جا کے باجی سے شیئر کرتے ہیں. جی جی جی. ان باجیوں کو، ان سروس پرووائڈر کو ہم نے ٹریننگ دی، ان کو فیملی پلاننگ پہ بتایا، ان کو تولیدی صحت کے بارے میں بتایا، ان کو ماں اور بچے کی صحت کے بارے میں بتایا، تاکہ اگر دیکھیں حکومت کی بھی ایک لمیٹڈ ریسورسز ہوتے ہیں، وہ ہر جگہ نہیں پہنچ سکتا. پرائیویٹ سیکٹر وہ نیٹ ورک ہے جو کہ آپ کے دیہی علاقوں میں بیٹھ کے ان خواتین کے پاس اپنی سروسز اور پروڈکٹس، فیملی پلاننگ پروڈکٹس بہت امپورٹنٹ ہے، وہ پہنچائیں، جو کہ وہ شاید ہمارے تھوڑے سے ذرا کنزرویٹو کے پی کا تھوڑا ماحول ہے، تو اس میں شاید وہ خاتون دکان تک نہ جائے وہ فیملی پلاننگ پروڈکٹ خریدنے. تو ہم نے ان سروس پرووائڈرز کو پروڈکٹس کے ساتھ، اسکلز کے ساتھ اکوپ کر دیا ہے کہ اگر کوئی اویل کرنا چاہے تو وہ آپ دے دیں، اور آپ کے ساتھ جو آتے ہیں تو یہ کاؤنسلنگ بھی کرتے جائیں. گرین اسٹار پچھلے 5 سالوں میں ہم نے بہت بڑے بڑے کیمپینز چلائے ہیں، جس میں سب سے بڑا ہمارا بریسٹ کینسر اویئرنیس کا تھا، جو کہ بہت سکسیسفل گیا، تھرو آؤٹ پاکستان چلایا. اسٹارٹ ہم نے الحمدللہ کے پی سے ہی کیا تھا، اور کے پی میں یہ تھا کہ اس میں ہماری اس وقت کی جو خاتون اول تھی مسز الوی، انہوں نے اس کو لانچ کیا تھا. اس کے علاوہ ہم کلینکس بنا رہے ہیں کہ ایف ڈبلیو کے سپورٹ سے ہم سروس پرووائڈرز کے لیے جو کہ افورڈ نہیں کر سکتی، ڈگریاں لے کے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. جب تک ایک خاتون امپاور نہیں ہوگی وہ اپنے ڈیسیجنز نہیں لے سکتی. جب تک خاتون کمائے گی نہیں، فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہوگی، وہ گھر کے فیصلوں میں اپنا حصہ نہیں ڈال سکے، نہ کوئی اس کو ڈالنے دیتا ہے. تو ہم نے ان کے لیے کلینکس بنائے تھرو آؤٹ پاکستان. ہم نے 200 بنائے، 400 ابھی اور بننے والے ہیں. ان کو اکوپ کیا، ٹرین کیا. اس کے یہ ہمارے سب سے بڑے پروگرام. ٹی وی پروگرام ہمارا بہت بڑا فلیگ شپ پروجیکٹ ہے، جو کہ ہم پاکستان میں پرائیویٹ سیکٹر سے ٹی بی کے جو جتنے بھی کیسز ڈیٹیکٹ ہوتے ہیں، گرین اسٹار سب سے بڑا کنٹریبیوٹر ہے اس میں. پاکستان میں ٹی وی پہ یا ٹی وی پہ کمیونیکیبل ڈیزیزز پہ ہم نے کام کیا، نیوٹریشن پہ ہم نے کام کیا، کہ جیسے 5 سال سے کم بچوں میں جو ہے وہ اسہال کی وجہ سے بہت زیادہ اموات ہوتے ہیں. تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے گرین اسٹار نے اپنا ORS اور زنک اور یہ وہ کیا، نیوٹریشن انٹرنیشنل کے ساتھ وہ کیا. تو یہ 4-5 ہماری بہت ساری ہم کمیونٹی لیول سے لے کے پارلیمنٹیرینز تک کام کر رہے ہیں، تاکہ کمیونٹی میں ہم بیہیویئر چینج لا سکیں اور پالیسی لیول میں وہ ریکوائرڈ چینجز لا سکے، تاکہ ایک عام انسان کے لیے وہ سروسز اپٹیک کرنا آسان ہو جائے. تو ایک انیبلنگ انوائرمنٹ بنا رہے ہیں تاکہ یہ ہم جو مشن ہے پاکستان کا جو مشن ہے اس کو آگے لے کے انشاءاللہ. جی قدر منو بالکل جی موسرا ڈاکٹر سنم گل موسرا موجود جی ڈپٹی جنرل منیجر پروگرام د گرین سٹار سوشل مارکیٹنگ داغي خبره اترې هم تاسو اوري جی اور امید ده تاسو به دغه خبرونه هم لطف اندوز کیږي هم اور اخی سره تاسو به ډیره زده کړه کوئ جی. میم اصل میں ہمارے پاکستان میں ہمارے پاس ایک ایکسائز ڈپارٹمنٹ کے ایک آفیسر آئے تھے ہمارے ساتھ پوڈ کاسٹ میں. تو انہوں نے بتایا کہ آپ نے یہ مینٹین کیسے کیا ہوا ہے یہ اسٹوڈیو، کیونکہ ایک سرکاری محکمہ زیادہ تر مطلب ایک انٹرٹینمنٹ یا ایز اے سیلف اویئرنیس کے لیے جتنے بھی پروگرامز ہوتے تو وہ ان کو کم عرصے تک مطلب وہ محدود ہوتا ہے. تو ایک پرائیویٹ سیکٹر کو مطلب کافی عرصے سے اتنا سکسیسفل رہا ہے، تو کہاں سے فنڈنگ ملتی ہے، اس کو کیسے مطلب مینیج کیسے کرتے ہیں؟ کیونکہ آل اوور ان پاکستان آپ کام کر رہے ہیں، جتنے بھی آپ کے ورکرز ہیں، تو اس کو مینیج کیسے کرتے ہیں اور فنڈنگ کہاں سے ملتی ہے میم؟
ऑन अ लाइटर नोट आखिर तो हम पाकिस्तानी के हिसाब किताब पे आ ही जाते हैं। पता तो चलना चाहिए कि ये असल में कहाँ रहे हैं, कहाँ से रहे ग्रीन पैसे। स्टार वाहिद वो इदारा है जो कि 2 मॉडल पे काम करता है। ठीक है। एक हमारा डोनर फंडिंग होता है, अल्हम्दुलिल्लाह 1991 से हमारा कंटिन्यूसली डिफरेंट डोनर्स 91 से डिफरेंट डोनर्स के साथ हम काम कर रहे हैं, जिसमें बहुत बड़े बड़े डोनर्स जैसे यूएसएड है, जैसे KFW है, जैसे हमारे पास UK एड है, जैसे हमारे पास और भी पाथ फाइंडर है, PSF, बहुत सारे हमारे पास ऐसे डोनर्स हैं जो कंटिन्यूसली हमें फंड कर रहे हैं। इस ग्लोबल फंड है हमारे पास। इसके अलावा जो हमारा अपना जो सेल्स का एक एलिमेंट है, हमारे ग्रीन स्टार अपने प्रोडक्ट्स अपनी सर्विसेज खुद सेल करते हैं, हमारी टेक्निकल सर्विसेज और प्रोडक्ट्स। हमारी एक बहुत बड़ी रेंज है फैमिली प्लानिंग प्रोडक्ट्स की भी और न्यूट्रिस्यूटिकल्स की भी। अच्छा। तो हमारे पास इस वक्त पूरे पाकिस्तान में एक अच्छी खासी फोर्स है, फील्ड फोर्स है जो हमारी सेल्स करती है इन प्रोडक्ट्स। तो ग्रीन स्टार अपना डोनर खुद भी है, अपना डोनर खुद भी है। अच्छा। क्योंकि वो जो सेल्स जनरेट करते हैं, ग्रीन स्टार किसी एक बंदे का नहीं है। जी जी जी। ये इसको अगर आपको पहले याद हो तो ये स्टार्ट हुकूमत ने ही किया था और फिर जो है हमें सौंप दिया गया था। अच्छा। तो ग्रीन ये सॉरी फॉर इंटरप्शन, ये क्लैशेस क्यों आए? हुकूमती इदारे अभी भी कि नहीं, अभी भी स्टिल ये एक सेमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन थी। स्टार्ट गवर्नमेंट ने किया, फिर उनको साथी और शादी वाला, तो वो सारा उन्हीं का स्टार्ट किया हुआ था। फिर ग्रीन स्टार, ये हमारे प्रॉपर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, हमारी प्रॉपर गवर्नेंस है। तो हमारे अपने सेल्स भी करते हैं और डोनर फंडिंग भी करते हैं। दूसरी बात, जो कम्युनिटी में आगाही के मुहिम से आपने सस्टेनेबिलिटी की बात की, हमने एक बहुत बड़ी टास्क फोर्स जो कि यंग बच्चियां होती हैं, मैट्रिक की छुट्टियां होती है या वो FSC करके उनको आगे पढ़ने नहीं दिया जाता दही इलाकों में, सितारा बाजी के नाम से हमने उनको, वो हमें अप्रोच करती है, सितारा बाजी को हम ट्रेन करते हैं और उनको फर्स्ट प्रोडक्ट बैग जो कि बिजनेस इन अ बॉक्स हम कहते हैं वो उनको दे देते हैं। अच्छा। वो अपने लिए वो प्रॉफिट पे जो है सेल्स भी कर रही होती है और अवेयरनेस भी फैला रही होती है। तो उनका तो अल्हम्दुलिल्लाह रिज़्क परमानेंट लगा होता है, उनका नहीं खत्म होता। और मैं ये हुकूमत पाकिस्तान से भी अपील करूंगी कि ऐसे इकदामात ले जो कि सेल्फ सस्टेनेबल हो। हमें बाहर के फंडिंग डोनर्स या पैसों पे रिलायंस थोड़ी अपनी कम करनी चाहिए और मेरे ख्याल में जितना एक जो भी इनिशिएटिव ले उसमें सस्टेनेबिलिटी का एलिमेंट जरूर देखे ताकि आगे जाके बोझ ना पड़े हमारे खजाने पे भी। ऑलराइट मैम, बिल्कुल जी। आखिरकार हमने जान भी लिया कि कहाँ से मतलब ये आती रहती है। ऑलराइट जनाब, बिल्कुल जी। किधर मनो प्रोग्राम दे कुल पे खबर दे गुलिनो खार पे खबर माता वेले की आमिर खान और मासर चिकम हुआ जमा गेस्ट जमुंगा चिकम सीनियर जमुंगा चिकम दा खागली जमुंगा मिलमनदा न बिल्कुल जी। डॉक्टर सनम गुल डिप्टी जनरल मैनेजर प्रोग्राम्स ग्रीन स्टार सोशल मार्केटिंग दा गई पे हक हम खबर या तेरे रवानी दी जमुंगा यो दा हम जी چې اکثر له چې کوم هغه ستاره باجی بالکل جی هغه هم یو کنسپٹ زمګه میم تاسو په سوشل میڈیا باندې چلو پشتو میں تھوڑا سا آ جاتے ہیں، پشتو میں تھوڑا سا گپ شپ کرتے ہیں کیونکہ زیادہ تر موسٹلی ہمارے جتنے بھی لسنرز ہیں تو وہ پشتو سپیکر جی ہے۔ میم دا هم د چیر تاسو چې کوم دغه سوشل میډیا تاسو څوک داسې پهله به مونږ چې کله به واړو نو مونږ به دغه ایډس کته په ټي وي باندې چې کوم گرین سٹار سوشل مارکیټینګ او چې کوم سب ستاره او چې کوم هغه وو کنه جی خو اوس ډیر کم شوي دي، نو آیا دې کې بهتري د پاره سه اقدامات یا داسې خبرې اترې روانې دي جی تاسو په ډپارټمنټ کې؟ بالکل جی، یو خو ګورئ دوه قسمه ایوولوشن کیږي، یو خو پروډکټ ایوولوشن وشو، مخکې به یو زموږ یو فیملی پلانینګ پروډکټ یا دوه نو دا غي به ټي وي باندې اړ بالکل جی اوس که تاسو یو خو هغه زیات رینج شو تقریبا دا وخت موږ سره 15 شپږ ډیفرنٹ پروډکټس دي چې کوم موږ لګیا یو خپل باندې مینوفیکچر کوو په خپل سیلز پاکستان ته ٹھیک ہے نیوټراسوټیکلز دي نو یو خو په یو اډ باندې فوکس کول زموږ نور پروډکټس چې دي هغه بیا مسکی یو خبره دویم دا د چې سوشل میډیا چې کوم پلیټفارمز دي یا میډیا پلیټفارمز دومره ایوالو شو ټي وي اوس نن سبا څوک ګوري نو زموږ زیات که تاسو ګورئ زموږ په فیسبوک یوټیوب ټویټر زموږ خپل ویب سایټس دي په هغې باندې زموږ نان سٹاپ ایڈز هم زی زموږ کار هم په پروجیکټ کیږي کمیونټي لیول نواله تر د گورنمنٹ لیول پورې چې څه کیږي پای باندې را روان بلکې ان فیکټ پروګرام نه پس تاسو سره لینکس شیر کوم تاسو ضرور شیر کړئ یوټیوب لینکډین فیسبوک ټویټر زموږ جی میډیا ایوالو شو موږ هم سره ایوالو شو جی بس ډیره ښه ده ځکه نن سبا که تاسو ګورئ میم نو کرکشي والا دی
که خرګاډي والا دی زموږ موستلی زموږ چې کوم پاپولیشن دی نو بالکل چې میډل کلاس سره هغه بیلونګ کوي نو هغه هم دغه سکرولینګ کې لګیا دي په فیسبوک باندې هم په دې دغه باندې یو دلته به زه خبرې کول غواړم موږ ځکه هم دا سوشل میډیا پلیټفارمز زیات فوکس کړ چې کوم 60% یوث دی یوث او یوث سره او د کېږم فون سره راپاسیم فون سره بالکل پروټیم فون سره خوري سبا کم فون سره بالکل صحیح خبره ده نه صحیح خبره ده ځکه هم لګ دا میډیم چې د خپل ایوالو نه خبره ده چې نن سبا خو دا ټیک ټاک زوی مچ دی کې مینوال شي نو بیا وته دا یو کې دی چې مونږه تاسو چې کوم ریناون ټیک ټاکرز دي مونږه یو سو انګیج کړی دي مونږ چې تاسو کنټینټ جوړوي وای ناٹ تاسو خلک فالو کوي یو خم میسج جوړ کوي چې کم په خلکو په لایف باندې یو پوزټیو امپیکټ ورسول شي ډیره خدا بالکل جی اګر منو ډیره خوږی خبرې روانې دي زموږ ملمنې سره من داسې یو کہانی یا داسې یو واقعیا چې تاسو ته ډیر چیلنجینګ لګیدلی وي چې دا زما د وس نه بهر ده او بیا هم تاسو سولف کړی وي داسې څه شته تاسو په انټایر کیریئر کې یاره زموږ هر ورځ یو چیلنج ځاني لګا ته چې څه لګ د روټین کار نه لګ انسان وای چې دې کې صدا سے سنوي یا انوویشن راولم چې خلک اپیل شي خلکو تم اټریکټ شي کار ته او زما مقصد هم پوره شي چې یو شیز نه فایډ اپ نشي چې کوم څه کم نوي نیو ډے نیو بل جی خپل ډیولپمنٹ راته چې روزانه موږ دفتر ته ځو نو کار کوو هغه تاسو هغه سټګنیشن راشي تاسو نالج کم سکلز صحیح خبره نو موږ روزانه سنوي کوو چیلنج ما د پاره دا او چې په گرین سٹار په هیستوري کې زموږ خپل یو فکس ماډل نه و زموږ سوشل فرانچایز کار کولو موږ پرووایډر سره کار کولو موږ کوالټي خولا سرویسز کې موږ پروډکټس ورکولو موږ به چې شوکیس کولو موږ ورته چې هغه سوشل فرانچایز کلینکس تلاړ شو ګوري جی ما چې وای ناٹ گرین سٹار ته یو داسې سٹاټیک سیټ اپ ورکو چې موږ څه کول غواړو موږ ولته کوو او هغه ایز ا ماډل جوړ کو نور د پاره چې this is now the quality of star and this is the Matikam Green Star General Hospital دی د گرین سٹار په هیستوري کې اول ځل په خبر کې دا هاسپټل جوړ شوی دی دو وړو کې شان دی 10-12 بیډډ هاسپټل بٹ مونږه جی سمندر کوزا کې بند کړی we have a very good OT everything نو هغه د پاره زماغه اداره کنوینس کول جی هغه د پاره بیا ډونر کنوینس کول هغه ریسورسز راټولول او هغه له یو عملی شکل ورکول بیا جی د خیره ماشاءالله زموږ د خپل ملک رجسٹریشنز چې کوم دي او جی بالکل نو ځان رجسٹریشن نو it took us almost یو نیم 2 کاله چې موږ هغه نو سیز رجسٹریشن الحمدلله اٹس ورکنگ اور جی ټیک ټاک روان دی اور داسې ایریا کې دی چې هغه لګا داسې سیمی اربن شاندار او خپل کوالټي سرویسز ورکوي بچو میم اف یو ډونټ مایند دا تاسو چې کوم د هاسپټل له لوکیشن لګرا سره شیر کړئ نو ډیر وخت چې اټس ورسک روډ رؤف آباد نیر چنمارو پل چرته چې دا دویم رنگ روډ را روان دي ناردرن بایپاس کوم دی ناردرن بایپاس بالکل په دغه ایج باندې بالکل ایج باندې دی پرایم هاسپټل سره پرایم هاسپټل از آن ورسک روډ اټس آن د کینال روډ رؤف آباد چنمارو رؤف آباد and we have a full fledged OT minor gynecologist surgeon alhamdulillah 24/7 services of emergency as well. نو تاسو کمی به شي پکې شته تاسو هاسپټل کې چیرې تاسو ته لګی چې ان د فیوچر سبب پکې دا هم انوویشنز کوم یا داسې نو څه داسې اډوانس ځکه چې ماډرنیزم طرف ته دغه دنیا هم روانه نو پکار دي چې زموږ هم روان شي داسې سیستم یاره تا خو کو تاسو دا وخت پریزیډنټ ټرمپ نه تاسو کې نو هغه په خپل سیستم کې لاس کې سمه کمیټ کاری جی جی لکه میجر چې کوي جی بالکل ستا ما سره رومز تا ټایم لک شارټیج چې ما ایکسپیکټ کول ہونا چې دا ودا سه اوچت هي او چې الحمدلله اټس ګوینګ اور ټایم سره مونږه زچره اوور انتوزیاسټک کې ګمنا جی ود فیز وایز اول سرویسز شروع کو ګورو چې ریسپانس راځي بیا غي سره نیډ بیس باندې ایکسپانشن کو بالکل ضرورت شتا فنڈنگ هم ضرورت شتا نو ریسورسز هم شتا انشاءالله نو رارمان دا هم لګ راته وای چې ورسره د هاسپټل سره د گرین سٹار سوشل مارکیټینګ رارمان کم کلونه دي نو پدې کې داسې اقدامات یا داسې سټریټیجیز چې پدې زموږ په معاشره کې زموږ په دې نوي کل کې داسې بهتري راشي داسې سیستم بالکل جی زموږ گرین سٹار خو کنټینیوسلی خپل کار سره روان دي اته نه ډیفرنٹ ملټي سیکټورل اپروچ هغه کړی دی موږ دا وخت پارلیمنټریان سره کار کوو چې په دې فیملی پلانینګ پروډکټ باندې چې 18% کم ټیکس نافذ شوی دی دا لري شي ځکه چې this is the necessity of our country بالکل جی this is not a luxury یو خدا دی
بل دا ټایم ګرین سٹار چې د مونږ کلینکس تاسو ته ما وې چې جوړو لګیا یو چې کم باندې ویمن امپاورمنٹ باندې ډېر لوی کار روان دی جی نو مونږ مالټي سیکټورل اپروچ دی ویمن امپاورمنٹ سوشل انټرپرینیورشپ بل یو ډېر لوی چیلنج چې دا وخت زموږ پاپولیشن ته را روان دی and I would specifically refer to KP جی climate change را روان کلائمیٹ چینج climate بالکل change جی resource depletion جی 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 floods تاسو بالکل وکړئ ایگزیکٹلی میم هر ځل چې بارانونه شي ہاں، KP یو غلاندي هغه به یوړي هغه به یوړي ریسورس کمی جی را روان دي جی اورګانیک فوډ کمی را روان دي ہم۔ حالانکه مخکې به په KP کې ما په خیال زموږ چې کم پټي مټي وو جی داسې دی چانو بالکل اور هغه کې کمی را روان دي نو دا وخت گرین سٹار پر را روان ټایم کې په کلایمټ چینج باندې ان شاء الله کې ورکړئ دا سره لګا. یو پروجیکټ شروع کړي چې ماشاء کم کې الله بلا چیلنجز مونږه الله دې وکړي چې کامیابی طرف ته تاسو Yes, پر and- مخ شئ جی یس او جی دا به زما ریکویسٹ دی هر یو KP کستا هر یو پاکستانی ته چې پلیز پلانټیشن باندې زور واچوي زور او واچوي. ډیفارسټیشن ډسکریج کړي ایگزیکټلی خو نن سبا زموږ بدقسمتۍ نه په کې پی کې بل همدغه شان ډېر ډیفارسټیشن سبا عجیبه یو ایکسټریم لیول ته رسېدلی دی د دې د وجې مونږ نه د دې پوهېږو څه اقدام مخکې افټر افیکټس کې دی شي obviously مام بالکل جی قدرمنو ډاکټر سنم ګل د هغې خبرې د هغې چې کوم دغه ویژن دی د ګرین سټار سوشل مارکیټینګ نو بالکل جی امید دی چې دغه د پروګرام به تاسو خوښ شي میم تاسو به راځئ اکثر په پېښور کې زموږ چې کوم ټرافیک سارجنټس ټرافیک وارډنز ولاړي نو دې ته په کوم نظر باندې ګوري د هغې ډیوټۍ ته د هغې چې کوم کار دی نو آیا مطمئن یې ځکه چې زموږ الحمدلله زموږ چې کوم ویژن دی زموږ او زموږ چې کوم د ډایرکټر صاحب د طرف نه نو بالکل جی ینګ یوت او ځوانان ولاړ دي د هغې چې کوم هغه مورال دی نو بالکل جی اپ دی نو دې ته په کوم نظر باندې ګوري آیا ستاسو دغه چې کوم سیټسفیکشن دی آی یو سیټسفائی یا KP کې I would say ډېر چینج رالو بالکل جی ډېر ښه چینج رالو اکارډینګ ټو د ټریفک رولز یا د هغې پلان یا ایگزیکیوشن جی پلان خو بهشک ستاسو مشران به جوړوي خو د وې ستاسو چې کوم د سارجنټس هغه کوي لګیا دي امپلیمنٹ کوي جی جی هیټس آف ټو دیم honestly اور زه خو په خفم شم ډېره چې په نور کې ډېر زیات ولاړ عموما ما گاډي کې ځان سره منرل واټر یا خیخي چې هغه ورکو خو ورسره خوشاله شم چې زه زموږ یوت چرته خو انګیج دی فارغ نه دی نور اړخ ته نشو تماشو کې نه دی مبتلا جی نن سبا دا هم یو زموږ ته چیلنج دی مام اور یوت خو زه وایم چې څومره انګیج ساتلی شي دا نو دا یو ډېر ښه پلیټ فارم دی چې یوت انګیج کړي زیات ښه بهتري راتلی شي آی ووډ سی ستاسو په چینل په تھرو زه وایم په خبر مخکې به د ګلونو ښار یادې ده ګلونه پکې کم شوي دي مام اصل کې دا ګلونه هم زموږ په وجه باندې وو خو اصل کې زموږ هغه چې کوم هغه وو به که نه هغه زموږ محنت په د پېښور سره هغه کم شوی دی اصل کې مین وجه دا ده او هر 15 منټ پس موږ باقاعده اپډیټس ورکوم چې دا روډ کلاو دی دا روډ بند دی ځکه چې زموږ هم دغه ویژن دی دغه دی کوشش هم دا وي چې عوام ته څه نه فري اف کاسټ دغه اویرنس ورته پرووایډ کړي میم تھینک یو سو مچ راتلو دپاره یو جهان مننه زموږ د جونګړې ته زموږ د FM 88.6 ته رالی او زموږ FM 88.6 ته په کوم نظر باندې میم ګورئ جی یو ډېر ښه انیشیټیو دی مخکې هم صرف اورېده وه یا مې زموږ چې کله تاسو آفس سره یو MOU ساین کړه چې موږ چې ستاسو جوانانو دپاره فیملی پلانینګ یا اویرنس باندې څه وکړو ډېر ښه مهم دی او ډېر ښه پلیټ فارم دی آګاهي دپاره زه وایم هر ډپارټمنټ کې یو داسې کول پکار دی تاسو خپله ډخه چې څومره شعر اچوئ څومره کولی شئ هغه لګیا یې کوي باقي زموږ بینګ عوام زموږ هم ریسپانسبلټي جوړېږي اینڈ آی تھنک دیٹ سیوک سینس نیډس ټو بی زما دا خیال دی چې هر شهري کې اجاګر کول پکار دی چې هغه خپل ریسپانسبلټي ټیک تھینک یو سو مچ میم ډیره مننه جی الله مو خوشاله ساته او الله مو چې کوم راتلونکي کوم پروجیکټس دي الله مو کامیابی درکړي جی بالکل جی قدرمنو پروګرام مو خپل په خبر د ګلونو خار په خبر امید دی چې دا پروګرام نه بس تاسو ډیره زده کړې وی ډیره مینه بم راکړې وی جی او امید دی چې دا پروګرام بس تاسو خوښ شي قدرمنو بالکل جی یو نوې پروګرام سره یو نوې آغاز سره یو نوې سحر سره تاسو په خدمت کې حاضری ګوجی هغه د مپور خپل رول عامر خان له اجازه ورکړي او خپل دعاګانو کې آساتي زموږ چې کوم ملمنو ډاکټر سنم ګل چې کوم سره ډیپټي چینل منیجر پروګرامز د گرین سٹار سوشل مارکیټینګ هغه هم په دعاګانو کې آساتي د ویلا پامان سٹی ټرافیک پولیس زندہ باد پاکستان آئندہ باد